چشمه شفا د زینو په باور سپیشل او روختیا بخون کی وب دا یو خط تفریحي ځای هم ده خو د هوا د شاوخوا سیمو ډیره خلک د تفریح لپاره نه بلکې د پوستکي د ناروغۍ د درملنه لپاره دلته راځي ځکه دوی باور لري چې دغه چینه سپیشل او روختیا بخون کی ده قبلا از اطراف اکناف ولایت بغلان، سمنگان، مزار شریف، قندوز، تخار، بدخشان از ولایت دوردست حتی جمعی آمدن به خاطر شفایاب شدن خدا شستشو میکردن تکالیف جلدی شدن از صحتیاب میشدن به خاطر شفایاب بعضی مرضا و بخار و کسایی که مریض از دیگه ولایت ها میانی شمه شفاست جا غسل میکنن صحت میشن درمند چشمه شفا چې د پلخمری خار د سیمنټو د غونډې په لمنه کې پراته ده د ښځو او نارینه د حمام کولو په خاطر وړو وړو خونو ته د نلونو په ذریعه ویشل شوې ده دلته هر ورځ په سلګونو کسان د حمام کولو لپاره راځي به اندازه دیروبار ازدحام بود که به چشمه به حمام کردن 200-300 باید نوبت باید میگرفتی تا باید نوبت میرسه اما با تاسف که حال یعنی رفت آمد مردم بسیار کم شده غلام علی په خبره په تیرو کلونو کې دلته ډیر خلک راتلل خو څه کم دیرش کاله کیږي چې د جګړو او ناامنیو له امله ورته د خلکو په تګ راتګ او ګڼه ګوڼه کې 90% کموالی راغلی ده بغلان لرغونی آثار، آبدې، زیارتونه او ډېرې چینې لري خو د چشمه شفا په څېر چې خلک سپیشل او روغتیا بخون کې ګڼي نه لري